افغان حکومت تر سلام مشورو ورسته د سولې علي مشورتي بورډ اعلان کړ. په دغه بورډ کې د ولسمشر محمد اشرف غنی، اجرائیه رئیس عبدالله، پخوانی ولسمشر حمید کرزی په ګډون لوړپوړي حکومتي چارواکي، جهادي او سیاسي رهبران ځای لري. د سولې دغه مشورتي بورډ به د ولسمشر په مشرۍ دایریږي او د سولې د بهیر لپاره به اساسي مشورې وړاندې کوي. د سلام رحیمي په مشرۍ د سولې مرکچي پلاوی به د دغه بورډ په لارښوونه د سولې د خبرو اترو بهیر مخ ته وړي. د دې بورډ په کاري کمیټو کې د سیاسي حزبونو، علماو او روحانیونو، مخکښو ښځو، قومي مشرانو، مدني او فرهنګي فعالانو، خصوصي سکتور، افغان کډوالو، د ځوانانو استازو او د جګړې د قربانیانو استازو کمیټې شاملې دي چې د دې هرې کمیټې لیست به د دغې برخو له مشرانو سره په مشوره ډېر ژر نهایي شي. بلخوا د سولې علي شورا وایي چې له طالبانو سره د باور جوړونې فضا رامنځته شوې او اوس له دغه ډلې سره د مذاکراتو پړاو رارسېدلی. د دغې شورا یو ویاند وایي چې د سولې لپاره ټول هغه شرایط چې ورته اړتیا وه برابر شوي. د سولې ږغ د ولس ږغ دی. ولس هم ډېر لیوالتیا لري چې ژر تر ژره سولې راسي. موږ هم هڅې پیل کړې دي چې هر څه ژر واوسي چې وسلوال طالبان د سولې خبرو اترو ته کښېني. موږ هغه معلومات چې لرو وسلوال طالبانو په رهبرۍ کښې هم د سولې دپاره لیوالتیا زیاته شوې ده. موږ امیدوار یو چې ډېر ژر وسلوال طالبان د افغانستان حکومت سره خبرو اترو ته کښېني. خو سیاسي شنونکي بیا وایي چې له طالبانو سره د سولې اصلي بهیر د افغان سولې لپاره د امریکا د بهرنیو چارو وزارت د ځانګړي استاد زلمي خلیلزاد په لاس کې دي، خو وایي چې د افغان حکومت لخوا د سولې په هلو ځلو کې د تګلارې بدلون هم ګټور ثابتېدای شي. زه فکر کوم دا مفید ده، دا ګټور دی. خپله دا پلاوی چې دوی جوړ کړی دی زه سل په سلو کې ملاتړ کوم، ولې دا یو حکومتي پلاوی دی او حکومت له طالبانو سره په جنګ اخته دی. نو هماغه څه چې طالبان خپل استازي باید وټاکي، کوم درېمګړی مقام هغه په دې کې حضور نه لري. دلته هم سوچه حکومتي پلاوی باید ورسي، د طالبانو له پلاوي سره مذاکرات وکړي. افغان حکومت په داسې حال کې د سولې مشورتي بورډ جوړوي چې سیمې ته د ښاغلي زلمي خلیلزاد سفرونه چټک شوي. بلخوا ټاکل شوې په راتلونکو ورځو کې د پاکستان د بهرنیو چارو وزیر شاه محمود قریشي د افغان سولې په تړاو کابل ته سفر وکړي. حکمت سروش، د امریکا غږ آشنا تلویزیون، کابل.